د ریپبلیکن ګوند صدارتي ټاکنو لپاره ممکنه کاندید ډونالډ ټرمپ د راپورونو تر مخه مطمئن دی چې خپل کمپاین کې به د اپریل په 4 نیټه د فلوریډا ایالت په پام بیچ ښار کې تر $30 میلیونه پورې چنده راجمع کړي. تر دې وخته ښاغلي ټرمپ د پیسو راجمع کولو کمپاین کې د خپل سیال د ډیموکراټیک ګوند صدر جو بایډن نه وروسته دی. د تیر زیارت په ورځ پخواني صدرانو باراک اوباما او بیل کلینټن د صدر جو بایډن د بیا منتخب کولو لپاره په نیویارک ریډیو سیټي میوزیک هال کې راجوړه شوې دستوره کې په ګډه کمپاین کې برخه واخیسته او $26 میلیون چنده یې راجمع کړه. وایس اف امریکا په واشنگټن مال کې د ایسټر سنډې په خاطر راجمع شو امریکایي ووټرانو څخه د چاندي په راجمع کولو د دوی رای پوښتلي. زه فکر کوم پیسې د پوسټرو لګولو په خصوصي توګه د عملی سفرونو او داسې نورو سیزونو لپاره پکارېږي، خو تر اوسه ماته صفا معلومه شوې نه ده چې دغه ټولې پیسې چرته ځي. په هر اړخ زموږ په انتخاباتو کې ډېرې زیاتې پیسې لکه د اوبو تویول کیږي. زما په فکر موږ چې په انتخاباتو کې څومره د پیسو لګښت کوو د دې یو مقدار ټاکل پکار دی. د امریکا یو زده کوونکي ډانا باګز وایي چې کاندیدانو لخوا میسجونو او سټریټیجیانو باندې یو څه کار ته اړتیا ده. ما ته دا وخت دا هیڅ دومره مهمه نه ښکاري چې څوک څنګه هم د دوی کمپاین چلوي، خو دې کې شک نشته چې د کمپاین نه زیات ما ته به د دوی عملی کارونه مهم وي. کله چې تیره هفته ښاغلي ټرمپ نیویارک ته سفر کړی و نو د هغه وینا کې زیات پام د جرایمو په ضد جګړه باندې و. هغه تمه لري چې په راتلونکو ورځو کې به په میشیګن او ویسکانسن کې جلسې وکړي. صدر جو بایډن خبریالانو ته ویلي دی به راتلونکي هفته بالټیمور ته سفر کوي. د کمپاین نه د پام د میریلینډ غورځېدلي پل په زور د بیا رغونې اړخ ته واړوه. دغلته یو ملبرداره بیړۍ فرانسیس سکاټ کی پل سره د 9 په ورځ جنګېدلې. د میریلینډ گورنر ویسمور د اتوار په ورځ CNN ټي وي باندې په سټیټ اف دی یونین پروګرام کې ملمه و. دغه پیښه د قومي اقتصاد لپاره یو لوی آفت وباله، د کومې په نتیجه کې چې د مالونو رسولو کار اغیزمنده شوی. د خلکو په دواړه خیزه توګه حرکت کولو او زر تر زره پتې لاس خوځولو ته مونږ د حاجت وجه دا نه ده چې ګنې مونږ تاسو ناس د میریلینډ لپاره طرفداري غواړو. میریلینډ ته د طرفداري هیڅ حاجت نشته. په حقیقت کې مونږ ته اړتیا ده چې یقیني کړو چې د امریکا اقتصاد بیا په لاره کړو. دا ځکه چې د بالټیمور بندر په لوی کچ زموږ د اقتصاد په پرمختګ کې مرکزی رول لوبوي. د پل غورځېدو نه سمدستي وروستو د صدر جو بایډن حکومت د بیا رغونې لپاره د $80 میلیونه منظوري ورکړې او تمه ده چې د دغې پل د بیا جوړولو لپاره لوی مصرف به هم مرکزی حکومت کوي. د وایس اف امریکا ویرونیکا بلدیراس اګلیاسیاس لپاره اشفاق مومند، ډیوا ټي وي، واشنگټن DC.